دلته ګونګېشه په هر ظلم باندې چپ پاتې شه څوک چې رښتیا وایي انصاف کوي کپن ته رسي. سلامونه مې ومنې قدرمند وایه شجرې. اورېدلې مې دي چې هغه نر ځوان د چا تعلق چې غر سره و او د چا تعلق چې ملکنډ سره و چا وویشتو شهید یې کړو. دلته چې کلم ته د مټورو زورورو د وخت د خدایانو خلاف راپاسي اواز جتې هغه ته عینخې هغه ته عکس خې نو دغه مثال به دې جوړېږي کم مثال چې د محمد زاده جوړ شو. دلته مټور زورور لږ دي خو د هغوی اتحاد او اتفاق ډېر دی. دلته ښه خلک ډېر دي خو هغه په ظلم باندې چپ پاتې کېږي او څوک چې انصاف کوي رښتیا وایي هغه کپن ته رسي د محمد زاده په شان دی. زه دغه رونو ته حیران یم کم رونه چې بیا په سټرایک باندې روزي او هغه لپاره د اکم رور چې انصاف کړی وي د هغه لپاره یو ورځ چې دی جړاګانې کوي. زه وایم چې په ژوندانونو ورسره ولې نه ودرېږي کله چې هغه اواز چت کو کله چې محمد زاده د مافیا د آیس والا خلاف اواز چت کو آیا ټیم کې تاسو له ملګرتیا په کار وه چې هغه سره څنګ په څنګ ولاړ وي اوږه په اوږه ولاړ وي او د هغه مټې شوې وي. دا ما یو ویډیو وکتل او دا هغه مورکې ژاړي چې نن محمد زاده زموږ نه لاړ نه محمد زاده یو وجود نه او د هغه په وجود کې شل زر جوړه وجودونه نور پیدا شي چې داغه چې کم ویژن او داغه چې کم دغه نغه سل نور را پیدا شو. زه بیګار عالم اسلام آباد ته تلوم چرالم نو مورا کېره دا تسبیح خوي مال راکیو بچی ادا می تعالی خې دي مال راکې یو خو زما د مور ډیره تو غټه تخبه ده زما د پاره دا تسبیح خدا مور چې دا د پي بچی باندې ډیره زیاته نازيږي دا د زړه ټوټه ده نو د زړه ټوټه غین لاړه جدا شو زین په دغه مور باندې بوسه تیریږي خدا غ مور ته زه ویم چې د دوی سټرایک کیږي خدا یو ورځ د پاره کیږي صحیح आवाज نه چتیږي محمد زاده دې هیر بشي دا سیمونګه ډیر ولیدل چې دا زمونږ نه تکړه تکړه رونه لاړل چاته وچ آینه خلکو ته خوله کم بچ ځوانو مونږه بیا یادو چې یو سو مرګری د کشانتی وی را پاسي او غا د زنجیر په شانتی او د کړه په شانتی کلک ودریږي د دې مافیا خلاف د آیس خلاف د انډر پلی خلاف اور څوک چې زما په دې معاشره کې تور خوري چې د خلاف چې ودرېږي نو زم چې هغه به په چا باندې ډزونه کې څوک په کپن ته ونه رسي. څومره ډېر دي خسرتونه دومره کمه زندگی ده چې ژوندې يم دا مې مرګ دی او چې مرمه زندگی ده نو چې کله هغه ژوندې او هغه یوازې او دغه لپاره مرګ و چونکې د یوازې او د مافیا خلاف ولاړو اوس ولا سټرایک کېږي سړکونه ولا بلاک کېږي چې مړ کېږم زندگی ده اوس ژوند اوس دی خلک یادې محمد زاده زنده آباد زین چې په ژوند باندې دغه په کارو عمر له داسې اوازونه کېږي خو یو څو ورځې خفګان وي دا یې د مور دپاره ټول عمر خفګان دی د خلکو دپاره دی یو څو ورځې دی دپاره دی داسې هر یو سوشل میډیا اکټیویسټ په ویډیو کې د هغه په حق کې په کار هم ده یو ځوان یو شهید دی او د سیمې یو بچی و نډر و. بیا مې په دې ذهن کې یو سوال راغی او ډېر مودې نه او ګرځېدو ما ویل چې یا الله پاکه په دې معاشره کې دوه قسمه خلک اوسیږي یو ته مونږ کاپیر وایو بل ته مسلمان وایو. کم چې د الله د وحدانیت نه او د توحید نه انکاری دی او د حضرت موسی نه د پیغمبرۍ نه انکاری دی او یو دی چې مسلمانان دي کم چې الله پاک مني کم چې رسول مني او کم چې د الله تعالی پاک کتابونه مني او په دغه باندې ایمان مجمل او مفصل باندې پوره ایمان دی. ویم چې د روزې محشر دا ورځ بیا ولې مقرر شوې ده بس چې انسان مړ کېدو یو به دوزخ ته تلو یو به ډایرکټ جنت ته تلو خو چې نن د محمد زاده د مرګ وشو نو ماته ډېرې خبرې عیاز شوې او ماته د دې واقعې دا سبق راکو چې په مسلمانانو کې مټور زورور خو هم شته چې هغه د وخت خدایان دي نعوذ بالله چې الله پاک چاله ژوند ورکړی همدغه زورور ته اخلي څنګه چې د محمد زاده نه واغشتو هغه حقیقت وي خلکو ته آینه خو لاکسې خو چې د قیامت په ورځ به همدغه مټور او زورور سره الله پاک انصاف کوي تپوس پاتې کوي چې ما خپل ځوان ما خپل بچی چاله ورکړیو ما ول روح ورکړو دا خپل بندله او تا دغه نه روح واغشتو چونکې دا حق صرف الله ته دی. محمد زاده یو نر ځوانو د ظلم خلاف ولاړو د ظلم خلاف جنگ کوو خو زین شه دا جنگ به انشاءالله جاری وي دا دنیا چې آباد ده همدلته داسې کسان شته د محمد زاده په شان دي بچیان شته چې هغوی به ودلېږي د ظلم مخنیوی به کوي خو دغه مخنیوی والله یو کړی په کار ده چې ټول ودرېږي په یو کړی کې یو زنځیر شي الله دوی کامیابي او که زنځیر کېږي نه
که څوک رښتیا وایي او انصاف هر څومره کوي او چې یوازې وي نو هغه به کفن ته رسي د محمد زاده په شان دی. خو دا ویر دا ماتم به همدا کشان ته روان وي تر څو پورې چې تاسو کاړی نه وي جوړ کړی. الله پاک دې محمد زاده له جنت الفردوس کې اعلی مقام ورکړي.